کیږي. او کس دې سوال کړی هغه به زما دوه رویان بهر دي، زه کور کې یم دلته یوازې، او هغې پیسې هلته ګټي دلته چې راوړي زه بې کاروبار کوم، د هغې پیسې چې کومې رالېږي او بچي دلته نو د هغې خرچه ټوله زه برداشت کوم، د بیبیانې چې کومې کور والا د هغې خرچه، اوس د هغې د سرسایې د بچو څخه کوم دی کوم چې نابالغه بچي دي نو هغې چې کوم ځای کې مال دی هغې ته اعتبار نشته، بلکې مؤدي چې کوم ځای کې چې کوم ځای کې چا باندې فطرنه واجبه ده هغه ته اعتبار دی، د هغه مقام ته اعتبار دی. نو مؤدي چې کومه فطرنه چا باندې واجبه ده چې په کم ملک کې وي هغې ته به اعتبار وي، هغې په ځای مطابقه به فطرنه ورکوي. هغه فطرنه شي راخیستلی شي خپل ملک ته رالېږلی شي غریبانو ته، صحیح دی که نه؟ خو خپله هم خپل نابالغه اولاد هم فطرنه نابالغه اولاد چې دمه دی لازم دی. اوس یو سړی دی چې هغه کور شریک دی نو مشومان خو د ده دي که نه نابالغه مشومان په کلي کې تره یا نیکه نشي ادا کړی. خلک به دا وایي چې دا مسله خو مخکې مونږ نه واورېدلې، مونږ پاکستان په نرخ باندې فطرنې ورکړي، نو هغه تاسو شوي دي، آینده دپاره احتیاط کوئ. هغه تاسو ولې شوي دي چې تاسو هغه بار ملکونو کې د کجورو او د نورو څیزونو حساب کتاب کیږي، د غنمو په حساب باندې هغه د پاکستان او دغه بار ملکو له حساب یو دی. ښه که تاسو غنم هلته بیه کوئ که نه نو څومره غنم مثلا په 1 درهم یا په 2 درهم دی پاکستان کې په سوونو باندې فطرنه ده، هغه د هغې برابره ده. مؤدي چې کم سړی فطرنه ورکوي د هغه د مقام د هغه د وطن د هغه ملک ته اعتبار دی، صحیح دی که نه؟ هغه ته اعتبار نشته. لکه قربانۍ کې قربانۍ ته اعتبار دی چې کوم ځای کې د قربانۍ ځناور وي، خو فطرنې کې